د نن خو چې زمونږ کوم سیشن دی کوم سټډي سرکل دی که نه نو دا دې باره کې دی چې صحیح کوم کار دی او غلط کوم کار دی لکه وټ از د رایټ اینډ وټ از د رانګ او مونږ نه په دنیا کې چې مونږ ژوند تېرو نو داسې څوک نشته چې د هغه نه غلطۍ نه کېږي که نه غلطۍ به هر چا نه کېږي خو غلطۍ به د هغه چا نه کمې کېږي چې خلکو ته دا پته وي چې دا کار غلط دی او دا کار ټیک دی نو ستاسو ته به دا ناشنا لګي چې دا لکه څنګه چل دی ولې خلکو ته پته نشته چې دا کار غلط دی او دا کار ټیک دی نو دا خبره معلومول چې لکه وټ از د رایټ اینډ وټ از د رانګ دا دومره اسانه خبره نه ده د دې باره کې تیوریز دي خپل که نه اصل کې داسې کار دی دا ولې ګرانه ده دا په دې وجه ګرانه ده چې یو کار په امریکا کې ټیکي او هغه کار پاکستان کې غلطي ښه یو کار په یو ټیم کې ټیکي او هغه کار په بل ټیم کې غلطي او داسې هم کېدای شي ښه چې یو کار دی د یو سړي لپاره ټیک دی او د بل سړي لپاره غلط دی لکه مثال په طور باندې یو پین دی بل پلیجر دی که نه نو چې اوس کوم پین دی کوم پلیجر دی اوس یو سړی دی او هغه بار ملک کې مسافر دی نو چې دی بار ملک کې مسافر دی نه که چېرې دی هلته کې خوشحاله دی نو د دې لپاره د مسافري خو پلیجر دی بیا اوس که بل سړی دی او هغه مسافر دی او هغه هلته کې ډېر زیات تنګ دی نو د هغه لپاره هم دغه مسافري ده یو کار دی که نه خو د هغه لپاره پین دی نو دغه شان چې د چا لپاره یو کار ټیکي هم هغه کار د بل لپاره غلط هم کېدی شي اوس دا معلومول ښه بیا مونږ په دې کې یو غټه مسله کې دي کې انښتي وو که نه چې مونږ د صحیح کار او د غلط کار اندازه د خپل ذهن نه لګو نو اوس که زما ذهن کې څه دي خو تاټس دي سوچونه دي که نه نو اوس چې هغې سوچ باندې په خپل سوچ باندې زه یو کار اندازه اخلم چې دا ټیک دی او که غلط دی نو که زما سوچ اول له سر نه غلط نو بیا نو که زما سوچ غلط دی یا زما هغه میچورټي لیول کم دی زما مطالعه ډېره زیاته کمه ده ما دنیا کمه لیدلې ده او زه کم پوهېږم نو زما د دې کمې پوهې د وجې نه بیا زه غلط کار ته ټیک وام لکه اوس چې دا سوره الیکشن را روان دی سوره پاټۍ دي د هر یوې پاټۍ سره چې کوم یو سړی دی نه یو ځان ته ټیک سره یم زه صحیح سره یم نن دا ټول صحیح سره دي مونږ د ذهن چې کوم دی نه دوه خانې جوړې کړي دي یو پکې دا مسله ده هغه د ذهن چې مونږ کومې دوه خانې جوړې کړي دي نو مونږ داسې کار کړی دی چې مونږ په خپل ذهن کې یو طرف ته ښه خانه ده نا ټول چې زمونږ په خیال باندې کوم خلک ټیک دي نه مونږ هغې کې ځای کړي دي زما په خیال چې کوم خلک غلط دي مونږ هغې بل کې ځای کړي دي اوس ما هغه په غلط کې ځای کړی دی نو که بل سړی اوس راشي او هغه ما ته هر څومره تکلیف وکړي چې دا خو ډېر زیات ښه دی او هغه یو ښه زه هغه منم نه نو دا زمونږ د لکه دا مونږ د خیالونو په دنیا کې ګرځو د خپلو خیالونو او ایډیالسټک اپروچ دی نو ریئلسټک اپروچ خو نه دی که نه نو چې ریئلسټک اپروچ نه دی نو په دې وجه باندې مونږ بیا دوکه کېږو لکه ګورئ په دې باندې ځان پوه کړئ چې موټیویشن خو ښه شی دی که نه اوس چې لکه یو کس یو هغه موټیویټډ وي خو هر ټایم موټیویټډ چې یو سړی اوسي دا ښه شی دی نه که نه دا خو چې په آنلاین لکه دا سکیمز چې کوم دي او دا چې آنلاین څومره خلکو سره دوکې وشوې او وایي پیسې ډېرې ګټم او بس هغه چې ورسره یې هغه هم هر څه لاړ شي دا خو د دې وجې نه لاړ شي چې دی یو کس دی هغه ویډیو وګوري او ورته وایي بیا به وایي تاسو دومره وخت بس دومره مالدار یئ دی موټیویټ شي چې دی موټیویټ شي نو انویسټمنټ وکړي او انویسټمنټ لاړ شي دغه ټیم دل ډي موټیویټ کېدل پکارو صحیح دی که نه یا چې کوم دی ما تاسو ته مخکې هم ویلو چې پازیټیویټي ښه شی دی هر یو موټیویشن سپیکر وایي پازیټیو اوسه پازیټیو اوسه خو هر ټایم پازیټیویټي ښه شی دی لکه فیر بد شی دی یاره خو کله نه کله خو دا فیر ښه شی دی که نه چې یو سړی دی هغه بلکل نه یېرېږي نو د شپې چې کوم دی په یو داسې لاره به روان شي یا به خطرناک وي ایکچوال کې به خطره وي او بس هلته کې به څوک ناست وي او راوبېرېږي نو دغه ټایم که دی یېرېده فیر وی نو ښه به وه نو دا داسې ده دا خبره چې رایټ اینډ رانګ پېژندل پکار دي خامخا اوس دې کې بیا اختلاف دی د خلکو فلاسفرز چې کوم دي فلسفیانو د هغوی هم ډېر عمر په دې باندې بحث کړی دی ښه چې په اصل کې په دنیا کې هغوی دا معلوم کړي چې کوم کار ټیک دی او کوم کار غلط دی او نو اوس په دې کې چې دا کومې بیا تیوریز جوړ شوي دي د هغه تیوریز چې کوم دي د هغې یوه موږ جایزه واخلو که نه موږ ته به څه ناڅه بیا پته ولګي چې څنګه خبره ده یو اسانه خبره دا ده چې که د مذهب حوالې سره موږ د دې جایزه اخلو هغه ډېره اسانه ده هغه به چې کوم د ګناه کار دی نه ټیک نه دی او چې کوم د ثواب کار دی ټیک دی یا که د کلچر حوالې سره هم بیا ډېره اسانه ده چې موږ ته د پښتو کوم د پښتو کارونه دي یا موږ کوو ټیک دي کوم د پښتو کارونه دي یا چې موږ کوو غلط دي نو خو دا خو صرف دا کار دی که نه دا نور نه دي اوس دا نور چې کوم تیوریز دي زه تاسو ته خبره کوم هغې کې یو چې دا نه هغه دا ده هغوی وایي هغه تیوري والا چې دا په نیت باندې ډیپینډ کوي که چېرې ستا نیت ټیک دی نو دا کار ټیک دی او که ستا نیت غلط دی بس کار غلط دی نو د دې چې یوه ډېره مشهوره واقعه ده چې پخوا زمانه کې چې زمونږ په دې علاقه کې به څاروي خلکو ډېر زیات ساتل که نه نو یو سړی و هغه جومات سره موږی ښخ کړو نو چې موږی ښخ کړو نو هغه یو بل کس راغی هغه موږی وباسو
اوس دا چې چا موګه خخ کړو نو هغه نه چاته پوسو کوي تا موګه ولې خخ کړو هغه یې ما وی چې څوک سروي راولي نه کړي موږ ټیمي نه بر سروي نه موګي سره تړي او موږ بکای هغه بل چې چا موګه وباسلو ناغه ته وی تار موګه ولې وباسو هغه ورته دا مازه کو وباسو چې مای چې مړ په لار کې موګه ټاکو هله کې نه پدې باندې وسوک لگا ټاکره وخی اوس د دې دوړو نه ټیکو کړه نو په دې دوړو کار ټیکو کړه نو دا خو د نیت خبره ده چې په نیت باندې یو تیوري راړه سکند کوم د نه دا وینه دا په نتیجه باندې را لکه ستانیا تر څو راخه خو دا غي نتیجه غلطه راوته نو بیا هم ټیک نه ده کنه یو کار نتیجې ته سوچ کول پکار دي او بل چې کوم درېمه نظریه ده نه اخلاقیات سره ریلیټډ ده او هغه وایي چې په اصل کې د اخلاقیات داسې شی دی کنه چې دا د مذهب نه بره دی او دا د کلچر نه هم بره دی لکه اوس ګوره کوم څه کارونه داسې دي چې دلته کې په پښتونخوا کې بد نه ښکاري خو پنجاب کې به بد ښکاري څه په پنجاب کې بد ښکاري دلته به بد نه ښکاري اوس دا داسې کار دی چې دا کلچر ډیفرنس دی خو اخلاقیاتو کې خدا څه نه ده کنه اخلاقیاتو کې خدا څه ده چې اوس دروغ ویل ښه کار نه دی نو د امریکا کې هم مور پلار وړو ته وایي دروغ مو وایي دا ښه کار نه دی پښتانه هم وایي پنجابیان هم وایي نو د اخلاقیات داسې یو څیز دی کنه چې دې باندې دا فلسفیان ډیر زیات فوکس کوي او هغه وایي په اصل کې دا ایتکس او مورالټي داسې څیز دی چې دې ته موږ قتل پکار دي دې وجه باندې چې یونیورسل دی دلته دروغ ویل ښه کار نه دی بس هلته کوم دروغ ویل ښه کار نه دی نو دا د رایټ اینډ رانګ هغه ټوله خبره ده دې کې بس دک ټولې خبرې ته ډیر زیات خیال کول پکار دي چې دا زمونږ تر اوسه پورې کوم مایند سیټ جوړ شوی دی نو دا زمونږ د هر یو کس یو سپیسیفیک انوایرمنټ کې یو سپیسیفیک پروګرامینګ نه مایند شوی دی نو دا هغې نتیجه کې یو ذهنیت جوړ شوی دی نو چې څنګه د خلکو په شکلونو د یو بل نه بدل دي داسې د دوی ذهنونه هم د یو بل نه بدلي نو په دې وجه باندې زه چې کله یو کس ته وایم چې دا کار ټیک نه دی نه ما سره جګړه جوړه کړي دا کار ټیک دی اوس ولې دا ځکه چې دلته کې د تاټس هغه فرق دی نو که موږ دا انډرسټینډ کو چې یاره زما په خیال باندې دا کار ټیک دی نو د ده په خیال به دا بل کار ټیک که نه نو بس ټیک ته بیا به دا جګړې نه جوړېږي دا مسالې به بیا نه جوړېږي که نه او زه خو دا وایم که نه چې دا خلک وایي چې زما په خیال نو خیال څه شی دی خو یو سوچ دی که نه نو او د سوچ څه ویلیو ده سوچ غلط هم کیدی شي او ټیک هم کیدی شي نو ځکه چې که انوایرمنټس باندې ډیپینډ کوي که انوایرمنټ ښه نو ښه خلک پیدا کړي که انوایرمنټ خراب وي چې کوم کور کې کنځل کېږي د هغې ماشومان بیا هم کنځل کوي او د هغې په کور کې کنځل کول بد کار دی نه او که بل داسې یو کور دی چې هلته کې د کنځل سره پخوا کې دوم داسې غلطه خبره وکړه نو د هغې په خیال باندې دا ډېر غلط کار دی چې کوم دی دا کار دی چې موږ به سچویشن ته ګورو د ټولو نه اهم شی به دا سچویشن دی چې موږ لکه کله فیصله اخلو که نه چې کوم کار ټیک دی او کوم کار غلط دی نو نتیجې ته هم کتل پکار دي خپل نیت ته هم کتل پکار دي اخلاقیاتو ته مذهب ته کلچر ته ټول څیزونو ته کتل پکار دي خو اهم د ټولو نه سچویشن دی چې اوس دې ټایم کې حالات سي لکه دا اوس اخري خبره دا کوم چې اوس یو کس یو کار وکړو او هغې کار باندې بد ګڼل پکار دي نو سچویشن ته کتل پکار دي چې دې ځای کې اوس که زه بد وګڼم نه دا ټیک ته او که نه بل ټایم بیا دې پوه کړم نه دا ټیک ته اوس پوه شوې خبره یا داسې که نه چې اوس یو کس دی خو هغه ځای کې بد ګڼل پکار دي خو که هغه ته اوس ته دې ځای کې خبره کښېنه نو ټول به مخکې ملامته کښېن دا ښه خبره ده نو دې لکه سچویشن ته په دې وجه کتل پکار دي که نه یا هغه ټایم کې هغه سړی ډېر زیات غوسه دی دا کور کې جګړه دې نه جوړېږي یو سړی به یا به ډېر زیات غوسه وي دا بل ورسره ونښلي دی چې دې وخت کې غوسه دی لږ غونډه کې صبر وکړه چې د ده غوسه سړه شي بل ټایم به بیا پوه کړي نو په د رایټ اینډ رانګ په دقیق کې او د ډیسیژن اخیستو کې دې کې ډېر زیات کوم نن کار دی د عمل دخل دی سچویشن دی چې هغه ټایم حالاتو ته کتل پکار دي د قدم اوچتول پکار دي او که چېرې حالاتو ته موږ نه ګورو بس بیا به دې جګړې جوړېږي